زمونږ ډېر خوږ ملګری خوږ جان ملګری هغه ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره خپل کلام شریک کړي. په سترګو کې خمار لري د بنګ غونده سړی دی. په سترګو کې خمار لري د بنګ غونده سړی دی. سپین نه دی غنم رنګ لا چې لونګ غونده سړی دی. که چا درنه زما د شخصیت پوښتنه وکړه خطاب صاحب، که چا درنه زما د شخصیت پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه چې ملنګ غونده سړی دی. مننه. زه به یو نظم ویم. د نظم عنوان دی مینه. دا نظم چې دی دا ټول په تصور کې لیکل شوی دی، تصوراتي نظم دی، نو لږ توجه به م غواړم، اخره کې به پې پوه شئ. بیا ای زما خالق خدایا، ای زما رازق خدایا، ای زما خالق خدایا، ای زما رازق خدایا، یو منت په طلب ناستم، اجازت په طلب ناستم، سرکشۍ ته مې زړه کېږي، بدماشۍ ته مې زړه کېږي، سرکشۍ ته مې زړه کېږي، بدماشۍ ته مې زړه کېږي. په دې خپله سرکشۍ کې، په دې خپله بدماشۍ کې لږ شان تا به زه غوسه کم، لږ شان تا به زه خفه کم. زه یو کار به داسې وکم، یو روزګار به داسې وکم، یا به تا نه ځان خفه کم او یا به ته زما خفه شي. ته به لږ زما خفه شي، زه به نور دې هم خفه کړم. ته چې لږ شانې غوسه شي، زه به نور دې هم غوسه کم. چې ته نور هم په غوسه شي، زه به نور دې غوسه کم. چې ته نور هم په غوسه شي، زه به نور دې هم غوسه کم. یو مستی به زه کومه، سرکشي به زه کومه، تا به ډېر خفه کومه، تا به ډېر غوسه کومه. چې ته ښه ډېر په غوسه شي، سمه سره یوه لمبه شي، زه به اخوا درنه لاړ شم، کله دې خوا درنه لاړ شم، زه به بیا سرکشي وکم، زه به بیا بدماشي وکم. لکه یو سرکشه اسپه په قابو کې نه راځمه، لکه سیر یو غویی به ښکر په ځمکه لګومه. چې په زړه کې زما څه دي ټول هغه به زه کومه، ستا به نه منم خدایه، خپله خوښه به کومه. ټول مخلوق په دې ولاړ وي، ټول به مرګ ته مې تیار وي. جبرائیل، اسرائیل، اسرافیل، میکائیل د نظر غشي به ولي، انتقام به زړه کې تلي. زه به اخوا درنه لاړ شم، کله دې خوا درنه لاړ شم، زه به بیا سرکشي وکم، زه به بیا بدماشي وکم. په دې خپله سرکشۍ کې، په دې خپله بدماشۍ کې یوه خواله به زه لاړ شم، یوه شناله به زه لاړ شم. یوه خواله به زه لاړ شم، یوه شناله به زه لاړ شم. ورته دا قصه به وکم، دا ستا قصه به وکم، هم زما قصه به وکم، ښه صفا قصه به وکم، په رښتیا قصه به وکم. مننه. هغه ورته زه به په خندا شم، هم هغه به په خندا شي، راته وایي به نادانه دا ته څه کې، دا ته څه کې. ورته وایم به جانانه ټول جهان نه په ما ګرانه، خوشحالۍ د چا دپاره یوه نوې لار مې خپل کړه. ستا په زړه کې چې محبوب دی هغه هم زما محبوب دی. ته محبوب چې د کم چا یې، محبوب زما محبوب دی. کاش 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 دې دواړو محبوبو کې که زه هم د چا محبوب شم. مننه. بیا یو ځای به تاله راشو، په نظر به د هر چا شو. حیا صاحب لکه یو نیازبین بچي ته مور د ټوکو چې غوسه وي، په غوسه کې یې خندا وي، داسې حال به هم زما وي. خاموشي به په محفل وي، ټول حیران به یو تر بل وي. معشوقۍ به په خندا شي، معشوقۍ به په خندا شي، ټول غمونه به په شا شي. په محفل به خوشحالی شي، په هر خوا به رنګینۍ شي. زه به بیا سرکشي وکم، زه به بیا بدماشي وکم، زه به بیا سرکشي وکم، زه به بیا بدماشي وکم. په دې خپله سرکشۍ کې، په دې خپله بدماشۍ کې 2 قدمه به در واخلم، زړونه بیا به لاس کې واخلم. په سرور او په مستۍ کې، د خپل زړه په غریبۍ کې، د بدن په کمزورۍ کې، د
د احساس په بچای کې، د ضمیر په غلامۍ کې، د نظر په پابندۍ کې، د وزر په آزادۍ کې، د زبان په خاموشۍ کې، د محبوب سپینه جولۍ کې یو سجده به درته وکړم، یو توبه به درته وکړم، یو سجده به درته وکړم، یو توبه به درته وکړم. یا خوږجانه لیونیه، په ما ګرانه لیونیه، داسې څرنګه کېدی شي او دا څرنګه به وشي، دا خو بس هسې ارمان دی، دا خو هسې یو ارمان دی.